યાર ઉકીર રસે ઉટ ઉટાઈઝમેન્ટ તે કે કરે ઠીક તમ શૂટિયા હો કે રસો દરંગુનો બસ ઠીક તા ના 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 મારા પૈસો સ ખબર ન ના કેસરી પૈસી ના દી ખુદા કા પૈસી છે સારે મા કના રસે યતી મા ના ડાક સરવર કો મા આવ કના દ દુનિયા ખો પાની દી દુનિયા ના બજુરુ કે આખિરત રા રવાન દે નો માય જા પરા ખો આખિરત સ તૈયારી મે યારી ઉક કના યતી મા ના લેવર કો બદાર ઇ સળે રા વાળ મા કેમેરામેન તરીન કો મો બદાઈ દરે દુ હા આવ આવ યાર દા કોરે રા તા હોલી હા Dadi, dadi. Cum au te vili mai pesi de nădem, e timanul le oricum, că na? Așa n-ar te gore da hulina sub olgoșanul na hulie. Nu, că pe e că na, a, o. Salam alaikum, rura, salam alaikum, salam alaikum, salam alaikum. Iar asta a nec ratarin călu, că na, vi-o de rângunul advertisement ra leu ca. Nu ra gâliu, ha? Hazi, hazi, razi, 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 بالکل تول رے ہاں مرگر را غلیو نندلتا یو رنگونو زیتا دارور مرا سره ډیر خ پروگرام دی او دا وګوره دا رنگونه چې کمری کړه چې اسمانه خدای پاک وسره کې دوه مواده کوم دی رنگونو لیکو مرورا رنگونو لیکو مو چې دا وګوره کومه لاتی رنه پکې خوشالي د مریضانو نو با داسې کار دی چې دې کې دا نمبر مونږه اټ کو دا د سره رابطه او ساته او خامخانه شه دا رنگونه مونږه تاسو وګوره دا ډیر زبردست شی دی کیمرامین نکا ټیکا نو مړه برانډه خو لاسه کې تاسو چې کیمرا ویني متاثر به شئ تاسو راځي د ناراضي یا د خیر دا ګوره قدر ونو دې کې اوس لګ دغړې کړه دا بجلی بجلی په کې نه راګولې نو تیار ده پکې خدا تاسو چې ویني دا د آلات پتا څه شي کې راشه ګوره چکه چکه یار نه کا سړی دې دې کار را پیدا کړی علی 3D والا تو ګور د الله بنده د کونې دا خو سم د خا پیرا کانو جاله وا او چرار مولا شی بدل لی نو دا خو ډیر زبردست کار او نه کا پیسې مې نه نه غشتي خو تا ته پته زیات ایمان نه لور کومه یعنی والله کې ورته نه دا تاسو حق دی ولې به نه در کومه یار زال داري خوشاله کا بزمو خو دا میډیا ضروره دا واره دا یا دې را میرا باندې خوشاله و باد شي په سړي خیال کوا څه څنګه روټه زنده باد زنده باد زابې غما شه ها اره کا کور دې ولا ډېر زبردست کړی دی ها سلام علیکم سلام علیکم لا روجي زيبه ما هم خلاص الله پمان خدای مسلمانا کیمرا مې نه دی کې خو بچی دې شکار نه دی اډورټایزمنت کې خدای پې دی وی ا دې دواله به اوس نیمې کو اول وای نیمه ستا او نیمه زما نور خو بدل نور خو پیګا نه الله چې ډیره مزه وکړه یا نیمه ستا نیمه زما په دې باندې به صبر کې په خپل نصیب صبر کاوه یره کنه څه کوي وړي وروړه تاسو ویره پیسې مونږ ته مانو له ورک تاسو خپل کې نیمه وې نو او کنه دا د مور مړه زما پلار مړ دی نو مونږ یتیمانه نیو سو